شاید انور په ویډیوز باندې سویل غواړم چې شاید انور یو ښه بچی دی او په زندگی کې محنت کړی دی، کوشش یې کړی دی چې یاره په ژوند کې داسې انیشیټیوز اغوستي دي، داسې انوویشنز کړي دي، داسې یو آیډیاز جنریټ کړي دي چې په هغې باندې هغه یو فاینانشیل ایکسلنس ته رسېدلی دی. نو زه دا وایم چې یاره تر دغه حده پورې خو زه د شاید انور ملګریم یم او زه هغه اپریشیټ کوم چې واقعي د بجن کې محنت کړی دی او الله پاک یو مقام ته په فاینانشیل مینس کې رسول دی. خو دا هغې هرگز دا مطلب نه دی چې شاید انور ته راپاسې او ته دا خبرې کوي چې زما ټیچرز ما ته چې کم دی نو بل شټ سیزونه خولی دي، هغې ما ته هیڅ فائده نه ده راکړي. نو که ته الټیمیټلی لږ کونته داسې په یو سکرپولس مینر باندې مینر کې وګورې نو تا ته هم ستا دغه ټیچرانو فائده در رسولې ده. لکه تا ته ترس ټیکرو خولې ده نو تا ترس ټیکرو خو کتلې ده، خو په آخر کې به تا هغې د هغې مورال هم کتلي، نتیجه چې به ورته په پښتو کې وي نو هغه په پښتو کې او په اردو کې به د هغې دا مطلب و چې ضرورت ایجاد کی ما ہے. انگریزی کې به موږ وایو چې نیسیسٹی از د مدر آف انوینشن. نو ستا چې کوم دی یو فائنینشیل ډپریشن کې وي، تا ته ډپرایوټی وه، ته را پاسې دی د هغه خپل حالاتو بدلولو دپاره، د هغه خپلو ضروریاتو پوره کولو دپاره تا په ژوند کې انیشیټیوز اخیستل او نن ته دې بام ته رسېدلی، ته دې مقام ته رسېدلی. نو الټیمیټلی د ترس ټیکرو هغه فارموله تا په خپل لایف باندې چې کوم دنه اپلای کړه او د هغې نه ته دې ځای ته ورسېدي. اوس ته دا مه وایه چې یاره ستا استاذانو چې کوم دنو مطلب تا ته دا سیزونه نه دي خولي، ستا استاذ تا ته خولي وو چې یاره ضرورت ایجاد کی ما ہے. ام اغه فارمولې تا په لایف کې اپلای کړې او ته دې ځای ته رو رسېدې. نو نمبر ایک خبره. دویمه خبره دا ده چې ته په هغې کې لږ غونتې ډیریژن چې کم دنو د خلکو دا کې د هر سړي مینټل کیپاسیټی دومره نه وي چې یاره هغه دې دا دومره انډرسټینډ کړي چې ته ورته وایې چې د غریب سړي بچیا کینا پاسا فلانے، مطلب دا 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 سے مطلب دا سے دا انسلٹ غونتے خبری دی، ڈیریژن کی گی. نو تد اخبل و خبروں کے لگ سوفسٹیکیشن راولا، تد اخبل و خبروں کے لگ ریفائنمنٹ راولا. دا یوتھ، دا خلق، دا ینگ جنریشن ستا اوری دن کے ستا کتن کے عغیب استان ڈیر مستفید سی عغیب بڑے رفع دور سی. امید لرم، امید لرم چې تب زما دا میسج په یو ډیر ښه مثبت انداز کې چې کم دنو اخلي او تب کوشش کړي چې د خلکو د فائدې لپاره اغي سره خپل ایکسپیرینسز شیر کړي او د خپل دا خپل د دې خپل ایکسپرټیز نه چې کم دنو دي ته فائدہ ورورسه او دې تم چې کم دنو سرټن سټپس اوخه چې یاره په دې طریقه باندې تاسو راځي نو تاسو به د خپل فائنانشل ڈیفیشنسیز ایک آؤٹ کړي. ادروائز چې کوم دنه کریټیسایز کول یا داسې چې کوم نه په یو ایروګنس وے باندې ویل چې بھائی آئی ایم دا ون چې یار چا ایکسلنس حاصل کو، آئی ایم دا ون ہو کین ڈو اونلی دس، نو دا قسمه خبرې چې کوم دی دا مطلب ستا په پرسنالیٹی نه سوٹ کی وزن نه غواړم چې یار ته دې داسې یي. نو اللہ دی او کی چې ستا غوګونه دې هم د سروي، اللہ دی او کی چې ستا وجود هم د ډایمنډ دی. خو زما دعا ده چې ستا خبرې هم ملغلری او دا ملغلری مخکې خلکو ته ورسی او داغي هم څه فائدہ اوشی. نو اللہ دے اگر ٹول خلق چے کم دے دا دغا تیرو نرو بیسی پا کمو تیرو کے چتا پاتے وے دا کمو حلو زلو نا چتا وطے او دے بام ترہ رسے دلے، اللہ دے دا بام دا ہر چاہ نصیب کی خو سرد علما، سرد شعورا او سرد خو اخلاقو پا خط طریقہ باندے چے بل انسان دا اغینا متاثر ہم شی او فائدہ وطا ہم ورو رسی. امید لرم چې تبا د خپل اصلاح د پاره زما په دې خبرو باندې لږ سوچم کې او که کم ځای کې زما خبرې غلطي نو زما د اصلاح کوشش بم کې. ډیره مننه د الله پاک.